سپین بولدک د افغان ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ جګړه شوه. د کندهار ولایت په سپین بولدک ولسوالۍ کې د افغان پولیساتو ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ جګړه شوه ده. امنیتی سرچینې وایي چې پاکستانی ملیشو له پرون ورځې راهیسې هڅه کوله چې د سپین بولدک ولسوالۍ په لقمان کلي کې اغزن سیم ولګوي چې د افغان ځواکونو له غبرګون سره مخ شوي او وروسته یوه ساته جګړه شوې ده. سرچینه وایي چې جګړه اوس کراره ده او پاکستانی ملیشو له سیمې څخه پښیس پکې کړې دي. تر اوسه پورې د یادې پیښې له امله د وختو زیانونو په اړه راپور نه ده ورکړل شوی. د کندهار ولایت امنیتي چارواکو هم تر اوسه په رسمي توګه په دې اړه څه نه دي ویلي. په یوه بل خبر کې کندهار کې یو پل په بمونو البزول شوی دی. د کندهار ولایت د شولیکوټ ولسوالۍ اوسیدونکو رسنیو ته ویلي چې د دغه ولسوالۍ د دهلی بند پر چوانو پل په بمونو الوزول شوی دی. دوی وایي چې په دې چاودنه کې دوه پولیس وژل شوي او بل ټپي شوی دی. د سیمو اوسیدونکي ویلي چې دا کار طالبانو کړی دی خو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د ویلو ده چې څه موده مخکې هم په دغه ولایت کې یو بل پل چې تازه جوړ شوی و ګڼو خلکو به د تګ راتګ لپاره ترې ګټه اخیسته په بمونو والوزول شو چې پرای هم کوم ډلې و نه منله. لیدونکو له ماته مننه. ښې چاره